افغانستان کې د طالبانو د امر بالمعروف و نهی عن المنکر چارواکی شیر محمد کابل کې د خبری غونډې په محل ویلي چې کومې ښځې بورکا نه اچوي نو هغې او د هغې میړه ته به سزا ورکوي. زنی بی حجاب در قدم اول خانه اش معلوم گردد. اول دی حجاب نه غستون کې شدی په ګوته کړل سی او سزا دی ورکړل سی او ولی یا ساتون کې ته دی هدایات ورکړل سی. دویم ځل دی د داس شذو ل ساتون کې یا ولی څخه متعلقه وزارتونه یا محکمې جواب وغواړي. په دریم ځل دی داس ساتون کې درې ورځې بند کړل سی او اخیری دا چې په دغو ساتون کو دی مقدمه وچلول سی او له قانون سره سم دی سزا ورکړل سی. د امریکا غک ترمخه وزارت ویلی دی چې هغه خزې چې د عمر په لحاظ زړې یا وړې نه وي له محرمه نارینو سره د مخامخ کېدلو پر مهال به د فتنې له امله د شرعي هدایتو مطابق له سترګو پرته خپل مخ ضرور پټوي. په دغه حکم کې ویل شوي چې هغه مېرمنې چې د اسلامي امارت اړوندو ادارو کې کار کوي او حجاب نه چوي له دندې وشړل شي. په افغانستان کې د طالبانو د واک ترلاسه کولو وروسته ویل کېږي چې په هیواد کې د برکې په خرڅ کې اضافه لیدل شوې ده او کومو ښځو به چې وړاندې نور حجابونه اخیستل اوس د طالبانو له لیرې دوی برکې اخلي. تر دې مخکې د افغان میرمنو په چارو کې د امریکا ځانګړی استازي رینا امیری ویلي وو که طالبان نړیوال مشروعیت غواړي باید د افغان بشري حقونو په خاصه توګه د ښځو حقونو ته درناوی وکړي. د افغانستان په هرات ولایت کې خزه وای دوی ته ویل شوې دي چې خزو ته به د ګاډي چلولو لپاره نور لایسنسونه نه ورکول کیږي او نه به دوی ته د ګاډي چل خودل کیږي. هرات کې د طالبانو د معلوماتو او کلتور د وزارت مشر نعیم الحق حقانی دا خبره ګنګوسې بللې دي او وای په لیک کې ورته څه نه دی ویل شوی. زینب محسنی خپل د ګاډي د زده کړې یو سنټر لري. دا وای دوی هم خزو ته د ګاډي د چل خودلو نه من کړل شوې دي خو زیاتوي دا ورته په وینا کې ویلي شوې دي لیک سهم نشته. ما خپل داسې هیڅ سرکاري لیک نه دی لیدلی چې ښځو باندې د ګاډي چلولو بندیز وي. خو د بده مرغه ښځو ته د ګاډي چلولو لایسنسونه نه ورکول کیږي او په ځینو چک پوسټونو ولاړ ځینې طالبان بیا خپل شخصي نظر لري او موږ دروي. افغانستان کې د مدني ټولنې فعاله سپېسلې سازه چې دا مهال د افغانستان نه بهر وتلې ده د ډیوا همکارې منزه شهید ته په یو خبرونه کې ویلي چې ډېر په مجبوریه کې یې خپل هیواد پرېښودلې دی. مونږ وظیفې بندې شولې، یعنی مونږ خپل نفقه په خپله برابروله. اساسي مشکل دا و او بل دا چې مکتبونه هم بند شول او بل اساسي مشکل دا و چې محرم موضوع دلته دوی واچوله او هغه کوم قانون چې دوی تصویب کړ د محرم چې یعنی ښځې به بې محرمه نه شي ګرځېدلی. نو د دې سره مونږ ډېر سخت مشکل سره مخامخ شو چې حتی مونږ نه شو کولی که نه چې د خپل کور هغه څه ضروریات چې دي هغه مونږ برابر کړو. نو دغه لوامل ټول عوامل سره یو ځای شول مونږ مجبوره شو چې خپل وطن پرېږدو. دا وخت افغانستان کې د جنکو د پم ټولګینه د لوړو زده کړو سکولونه بند کړل شوې دي. طالبان پرله پسې وایي دوی د جنکو د تعلیم خلاف نه دي او د دې لپاره حالات برابروي. خو نړیواله ټولنه غنی طالبان د پخوا په شان خزې د عادي ژوند نه به برخې کول غواړي او وخت سره سره دا ور سرګندېږي د نړۍ سره د دوی ژمنې د باور وړ نه وي. ارباب محمود علی، وایس آف امریکا، ټیبا، واشنگتن.